نووي منتخب جمهور رئيس اشرف غني احمد زايبه دراتونکو د شنبې پورز لوړه وکی د دې مراسمو په تډاو او د نوي ملي وحدت حکومت پر تشکیل په ځینو خبرګونونو په تډاو په کابل کې زمو همکار وحید الله پایزي صاحب موږ سره ورستي معلومات شریک کړي چې همدغه اوس په کابل د استودیو نه ما سره په تماس کې دی صاحب سېب استډي مشه په خیرغلی او مېروونی خاستجان نن په کابل کې د افغانستان نوی منتخب ولسمشر اشرف غنی احمدزی نن مازیګر نو وخت ای وغونده د امني پلیس کډلو دا په دغون کې زیات شمیر خلکو هم غډون کړي و چې اشرفغنی احمدزي په خپل خبرو کې ویل چی له عبد الله عبد الله سره با یوزای په هغه ژوند کار وکړي چې د مبارزو پر مهال بلبته په کمپاین کې خلکو ته ورکړي وي ترڅنګ د موازی حکومتونو د منځړلو لپاره کار وکړي اشرفغنی همدارو ویل چی نوی د ملی وحدت حکومت حکومت به د سهامي شرکت حکومت نه وي او د همدارزول چې په هر شپګو میاشت کې به د قانون مخې خلکو ته ځواب وین کوي او د خپل کارونو په اړه به خلکو ته معلومات ورکوي وران دي اشاوونی په دې حق راسي ویل زه او ډاکټر صاحب عبد الله متعيد یو چې هغه واديمي چې ول سره کړيدي پر ځای کو ملي وحدت حکومت بسا هامي شرکت نه ای او نه ده همدارس نن د افغانستان د چاړو ادارې یا ادارې امور ایوانا سره دلو داو د افغانستان د پوښانی ولسمشر حامد کرزي په حق لای خلکو ته معلومات ورکړلو د دغه اداري چرواکو ویل چې ولسمشر حامد کرزي نن د کابیني ورستې غونډه د کابیني لغړسر تر سره کړو همدارس د راتونکو د شنبې پورس به نوی جمهور رئیس د لوړې مراسم تر سره کړی خو دا چې دغه مراسم څنګه تر سره کیږي او په څه شان بوي زیات جزئیات ورنکړل په ورته وخت کې د عبد الله ټیم وایي چې د نوی جمهور رئیس د لوړې په مراسمو کې به اجراییوی رئیس, رئیس هم مآریفي شي او هم درز د دغه نوی اجراییوی رئیس د لوړې مراسمو به پرې کېږي راتونکو تر سره شي خسته جانې من نه تا سن اسا پیسې کور مودان خو شاله اوسې